مکہ کی غی مبارک پا پا عمدۃ المشائخ والفقراء پا قدوۃ الائمہ والعلماء مخزن سخا و معدن وفا پا القابات مان بیادی دل او مشہور لقب ناصح الدین یا ولی الدین ددی مبارک دغ مشہور دعا القاب و نورم چدا کم منگا ذکر پا دغا القابات و مانی با دغا ہستی یادیدا او دغا عظیم ہستی مادرزاد ولی اللہ دے پیدا شی دمورنا ولی پیدا شوے دے او دا اسم مبارک نم مبارک حضرت سیدنا و مرشدنا و شیخنا حضرت سید ابو محمد یا صرف محمد چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ. حضرت شیخ ابو محمد یا سید محمد رحمت اللہ تعالی علیہ دے دا چا موریدو دے دا خپل والد محترم او دا خپل شیخ و مرشد چی دے والد ہمو او شیخ و مرشد ہمو. حضرت سیدنا و مرشدنا سید ابو احمد چشتی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ دغی مبارک و فرزند ارجمند ہمو او مرید ہمو او خلیفہ ہمو او دغپل والد سے مبارک نے علوم ظاہریہ او علوم باطنیہ دوانا اخذ کړو. او حضرت شیخ ابو محمد چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ حسنی سید دے بی مبارک مور بی بی خبر کئی چ حضرت شیخ ابو محمد چشتی سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ چ زما پخیٹا مبارک مان دیو دغ خبرہ مولانا ذکریہ سے پ تاریخ مشیخ چشت کے ہمراہ نقل کرے دا چکل حضرت شیخ ابو محمد چشتی سے رحمت اللہ تعالی علیہ زما پخیٹا مبارک مان دیو او سلور میاشت دت تیر شوی نوئی پسولورم میاشت مانے ما د اللہ تعالی ذکر بدغ پل خیٹ مبارک نوریدو وہی ددی تذکرہ ما خپل وال شوہر مبارک تو کا حضرت شیخ ابو احمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ تا چکل ندا معشوم راغل دے سلورم میاشت شروع شوی دا نو زما د خیٹ نہ پتن ہائی کی چیز کین منو د لا الہ الا اللہ د لا الہ الا اللہ د کلمی تو یہ بھی ذکر آواز تی راضی وہی ما تخپل خاون مبارک حضرت شیخ ابو احمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ زیر راکو او خوشبری راکا چچا تحال مو آیا رب مالا یا تالا مغل بزوی راکی او غب دا وقت دیر لوی ولی اللہ وی دا دا غد ولایت غٹ نخدا چی دا مور پا خیٹا مانی دے و دا اللہ تعالی پا ذکر کی گویا دے. حضرت شیخ ابو احمد چشتی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ یوزل بخپل کور کی تشریف فرماؤ دا دا شیخ ابو محمد چشتی صاحب مرشد ہم دے و پلار ہم دے نا گہانا د خپل بیبی خیټ مبارک طرف ته نظر کو او داسې ورته وی السلام علیکم یا ولی الله یا خلیفتی سلام دی وی پتا منه اے د الله ولی او اے زما خلیفہ پتا دی د الله تعالی د جانب سلامتی وی دی بیبی و تو فرمایل چې زما شوهر مبارکا اے حضرت سے تھا تس پتا دا چی مال با اللہ تعالی زویرا کئی کلور برا کئی او تا خو چکم معشوم دے زما پا بطن مبارک مانے اگر تخبل خلیفہ ہوئے لی تا تا دے علم شتا چی مگل با اللہ نرز فرزند را کئی دا خبرہ مولانا ذکریہ سے بہم پا تاریخ مشایخ چشت کے رانا کل کڑے دا وی حضرت شیخ ابو احمد چشتی سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ و تو فرمین چی آو ما تا اللہ بشارت را کڑے دے او ما ته د دې اشاره شوې ده چې تعالی به الله تعالی زوی درکوي او هغه به پیدا شي ولي وي او دا خبره ما په لوح محفوظ باندې هم کتلې ده چې مال به رب زوی راکوي او هغه به د الله تعالی ولي وي. کله چې حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله تعالی علیہ پیدا کېدو په کوم شپه باندې په کوم سحر مبارک باندې چې دوی مبارک تشریف وروړو دنیا ته هغه دا عشوری
د محرم الحرام لسمر وزوا د دې والد صاحب مبارک فرمای حضرت شیخ ابو احمد چشتی صاحب رحمت الله علیه فرمای چې په دغه شپه باندې ما خوب وکتو او رسول الله صلی الله علیه وسلم را ته خوب کې تشریف وروړو او ما ته فرمای چې اے ابو احمد مبارک ته شاستا نیک فرزند ارجمند زوی چې کم دی وشو تعالی الله تعالی زوی درکړو او په دمانه به زما نوم کې دی محمد نوم به پکې دی یعنی پدمان چې دا نوم محمد خلی شوی دی دا پی رسول الله صلی الله علیه وسلم خلی دی او چې کله ورته لاړ شي نو زما د جانبه به ورته سلامین پیش کړي. حضرت شیخ ابو احمد چشتی سے مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائے چې زرا بیدار شما وای د بیبی کمرې ته چلاړم مال الله تعالی زوی را کړو. دا خبره مولانا زکریا سے په تاریخ مشایخ چشت کې لیکلی ده او دا حیرانۍ خبره نه ده، ډیر احادیثو نه دا ثابته ده چې ماشومانو د مور په غېږ کې خبرې کړې دي، لکه حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام هم کړې دي. نو په دغه مرآت الاسرار کې لیکلی شوی دی، اقتباس الانوار کې دا خبره موجوده ده او په تاریخ خواجاګان چشت کې هم چې کوم دی دا خبره موجوده ده چې وای دغه فرزند ارجمند د مور په غېږ کې حضرت شیخ ابو احمد چشتی سے مبارک رحمت الله علیه ته فرمای یا شیخنا قل ما رأیاک هذه الليله، ای زما مرشد پاک کوم خوب چې دی بیگا لیدلی دی هغه لږ ماته بیان کا. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم درته خوب کیسه فرمایلی دی. حضرت شیخ ابو احمد چشتی سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ خپل بچی سره کیناستو او په غوږ کې ورته اذان وکړو، په بل غوږ کې ورته اقامت وکړو او نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام ورته ور او رسولو. او لږ سعد بعد حضرت شیخ ابو احمد چشتی سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ د خپل بچی د پاره دعا وکا چې یا الله زما دا بچی نا لوی سړی جوړ کا، خپل دوستی کی قبول او مقبول کا. وای د هاتف غیبی نا آواز ورته شو چې ابو احمد چشتی صاحب ستا دا زوی ما قبول کړی دی او د زما محبوبانو بنده کې شامل شوی دی، زما محبوبانو بندگانو کې دی شامل شوی دی. د حضرت شیخ ابو احمد چشتی سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ ابو محمد چشتی سے مبارک رحمت الله علیہ دا کرامت هم چې دوی کم سحر باندې پیدا شو موږ مخکې مو ویلې چې دا لسم محرم نو دوی مبارک پیدایش سره چې کم دی روزه نیولې د ګورې روزدار مخ سره بیبی د مور بیبی فرمای چې ما خپل خاون مبارک ته حضرت شیخ ابو احمد چشتی صاحب ته فرمایل چې زما دا بچی خو خوراک نه کوي. وای خاون مبارک راته فرمایل چې زموږ دا بچی د الله ولی دی، دی چې دا خوراک نه کوي نو دی به د انبیاء کرامو په سنتو عمل کوي، د اولیاء او صالحینو په سنتو به عمل کوي، دی به روجداري. او ما غوښوا چې کله ماښام وخت داخل شو د مور بیبی سینه بیا واغستله. دا د دوی مبارک پیدا هغه د مور په غېږ کې چلاو دا د دوی مبارک هغه کرامتو. مور بیبی یورس فرمای چې ما حضرت شیخ ابو محمد چشتی سے مبارک رحمت الله علیه ته سینه مبارک خپل ورکوله وینا گهانه دغه زما د بچی په خندا شو او ډیر زیاتی وایو خاندن. وای زه ډیر حیران شوم چې زما د ماشوم بچی ولې ډیر زیات خاندي، اخوا دی خوا ګورم سمشتنه. وای ما خپل خاون مبارک ته حضرت شیخ ابو احمد چشتی سے مبارک رحمت اللہ علیہ تو فرمائے چشتی دی بچی ډیر زیات خاندل. وای حضرت شیخ ابو احمد چشتی سے مبارک رحمت اللہ علیہ راتو فرمائل چې ستا دی بچی ځکه خاندل چې شیطان راغلو دے جڑولو الله تعالی فرشتي رولی گلی هغه شیطان له منډي ورکنو شیطان مخ کیو فرشتي ورپسې ویني ځکه دور پوری خاندل. خلق وای انبیاء کرام ته د دې والله خوا پتن لګی الله تعالی نیکانو پاکانو بندگانو ته دا خبره غورې مولانا زکریا صاحب هم را نقل کړی دی په تاریخ مشایخ چشت کې چې الله تعالی دی اولیاء ته فرشتې بخي شیطان ورتخکاری.
د مور په غیږ کې دی او شیطان پورې خاندي. کله چې دی د یو نیم کال شو د دې مبارک به دا معمول و چې د ده مبارک به سر داسې باره او د کلمې طیبې ذکر به کولو. په یو نیم کال کې د ده دا معمول و. او مور بی بی فرمای چې کله به زما دا بچی وده شو وایي د ده د مخ مبارک نه به یو عجیب قسم رڼاګانې وتې وي. ډېر عجیب قسم رڼاګانې به د ده د مخ مبارک نه وتلې. کله چې دی داسې درې کالو شو نو دوی مبارک خوراک کم کو. خوراک چې کم کو مور بی بی خاون مبارک ته ورته وویلې چې زمونږ دی بچی حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ خوراک کم کو. حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب مبارک رحمت اللہ علیہ پہ پیو بی بی ته وفرمای چې زمونږ دا بچی د الله ولی دی دے اوس نه چې کم دی ریاضات او ریاضات او مجاهداتو کې شروع شوی هغه لوګي سره ځان عادت کوي لګیا دی. نو دی مبارک د درې کالو چې دی چې کم دی ریاضات او مجاهده چې کم دی د درې کالو په عمر کې شروع کړی وا. د څلورو کالو چې شو نو مکتب کې خپل مرشد پاک او خپل والد صاحب داخل کو او یو ورځ وی په تختی باندې قدرتی لیکلی شي و بسم الله الرحمن الرحیم علم القرآن رب یسر ولا تعسر و رب زدن علما و فهما و تمم بالخیر و دا قدرتی د ده په تختی مبارک مانی دا غلی کلی شیو چی یا اللہ ما تا دا علم دا قرآن دا آسان کی او ما تا مشکل نکی و یا اللہ زما په علم کی زما په فهم کی اضافو کی او ما مانی په خیر سر دا علم قرآن یا اللہ تکبیل تا ور ارسی دا دی جملی مطلب داو. حضرت شیخ ابو محمد چشتی سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ د سلور کالو چې مکتب کې داخل شو او د سلور کالو چې دی مبارک مز شروع کو نو تر اخره پورې چې کوم دی 78 سال د دی عمرو 78 سال کا پورې چې کوم دی مبارک نه چرته مز انا وافل خو پریدا هم خمس نه چرته قضا شوی نو غره د دی مبارک دا سلور کالو نه چې کوم دی مبارک مز شروع کړو او د ابو کالو چې شو نو دی مبارک خلوت نشینی شروع کا د مخلوق نه رو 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 رضانه یو طرف ته کولو با د ابو کالو چې شو د دی مبارک دا کرامتو چې په وړوکوالي کې هم په ځوانۍ کې هم او په آخري عمر کې هم چې د دی مبارک د زبان مبارک نه بچ سو وتل هغه به کیدل بس بچا به څنګه خبره پاس کا هغه شان به هغه خبره پوره کیده. د دې د وجه چې کوم دی د چشت خلک د حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله تعالی له ډیر زیات عقیدت مندو او ډیر شوکال پوری دوی مبارک چې کوم دی بغیر د شاردا مچانی دی صحیح کړی. د دې مبارک دا کرامت مو چې بارها د چشت خلکو دغه منظر کتلې دی چې بد مذهبه بد عقیده کافر خلک چې دوی مبارک ته مخامخ راغلی دي بی اختیار کلمه ویل د مسلمانان شي دي. آن چې وای د دې مبارک د دې کرامت په وجه باندې په چشت کې ویو کافرم پاتې نه شو ټول کافران وی مسلمانان شو د دې مبارک د دې مخ مبارک په برکت سره. د دې مبارک عمر 24 سال چې شو د حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله تعالی علیہ د دې والد سے مبارک پرده شو او د پرده کیدونه د والد سے د پرده کیدونه کال و مخ کې چې کوم دی حضرت شیخ ابو احمد چشتی صاحب رحمت الله علیہ د خپل زوی حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله علیہ خپل مسند باندې کینولو خلافت ورته ورکو جانشین خپل جوړ کړو او وصیت ورته فرمایلو چې بشه همیشه فقر او فاقه سره به زندگی تیرې د فقرا او د مسکینانو سره به جون تیرې د دې صحبت به اختیارې د مالدار او دولتمند خلکو نه به بچې پریس کې. حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله تعالی علیہ د خپل والد سے په خبره مانی داسې عمل وکړو چې لس کاله بغیر د فرضي مزنه دی د خپل خلوت خانې نه بهر نه دی راوتې بیا صرف فرضي مزنه به بهر راوتو او بیا به نور په خپل خلوت خانه کې تشریف فرماو. لس کاله کله چې دوی د علم په دوران کې علم حاصلولو
دا تحصیل علم پا دوران کیو حضرت شیخ ابو محمد چشتی سے مبارک رحمت اللہ علیہ مکتب تا مدرسی تروانو حضرت خضر علیہ السلام و سلام مبارک ورتا پلارا تشریف فرما دے لاستے ورتا حضرت شیخ ابو محمد چشتی سے رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چوکت تعارف ورسرو کر تر اچھا زوی وزد ابو احمد چشتی سے زوی کم نسل حسنی سیدی ما خواہ حضرت خضر علیہ السلام و سلام ورسر خپل تعارف شروع کر بچے ز حضرت خضر علیہ السلام حضرت ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ زر ورتہ پخبو مبارک پر وت خپ مبارک ور تخکل کی لاسن مبارکان ور تخکل کڑا او خپل سینے مبارک تیرا جخ کو اسم اعظم ورتہ ور کو بچے دا والا او ددی ورت کوا علم لدنی بم در تہ درچی رب علم نافی بم در تہ خدے درچی حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ مکتب لانڑو واپس تشریف روڑ مور بی بی و تا فرمائی چی بچے تو ہنم دا مدرسے نہ ڈیر زر رالے او ما تلگ اخبل تختہ یو خوایا تا نن پا مدرسہ کی سلی کل کڑی دی سی دیز دا کڑی دی حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ و تا فرمائی چی مور نن میں دا سیز دا کڑ کڑی دا چی پدی تختہ ماندے نہ راضی آگا مور بی بی وتوی بچے سیدھی اجدا کڑی دی تو خلگ ما تا وورا وا مور بی بی توی راش کینا در تا وورم و ایدا الف لام میم نے سبق شروع کو پونا سے ورتا پورا قرآن ختم کو دہا اسم اعظم پا برکت سر پورا قرآن و ایدا دی سینی مبارک تران داسی لوی علم پا وڑکوالی کی ورتا اللہ تعالی ورکڑم حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ یوزل د دجلی په کناره باندې تشریف فرما دے او خپل چوغه مبارک گنڈی لگیا ده په دغه وخت کې د چشت د بادشاہ زوی رالو او په اسمان دی سور دے حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ سره کیناستو حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ورته نصیحت شروع کو ورته فرمای چې تاسو خو بادشاہان یی او کوشش کوئی چې د بوډا بوډای زنانو او د بوډا سړو چې کم دی خیال ساتي د مسکینانو د بے سہارا او خلکو چې کم دی خیال ساتي ځکه کتا سو یو لم هم غفلت وکړو نو پروز د محشر با تاسو دغه خلک د ګروان رانیسی او د الله تعالی په دربار کې بستاسو شکایت کوي نو کوشش کوئ چې د فقیرانو مسکینانو د غریبانانو د فقراو خیال و ساتی او دی تخپل حق ورکی کله چې دغه نصیحت حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دی شہزادہ تو کو دی بادشاہ زوی تا اغه سے نقدیت پیسې رو باسلی او حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ته کی خو ای مبارک و تو فرمای چې زمونږه خواجاګانې چش دانې دی قبل کړي مونږ دې سره مینې نشته دولت سره دا بل چالا ورکړه زدا نالما مونږ ته د غیبونه چې کوم دی خزانه مقرر شوی دی حضرت شیخ ابو احمد ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ته هغه شہزاده ډی اسرار کئ چې سیب دغه لګه شکرانه زما د جانب قبول کئ او دا واخلې حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ انکار کئ چې جنال چې ډیر زدیو کو و حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ و ادا سے مخ مبارک اسمان تو چت کو وہ رب تے سوالو کو چی ربا کم خزانی چی دی مونگ لرا کڑی دی نن دی لگ دے شہزادہ زوی تیم لگو خایا نن دی بادشاہ زوی تیم لگو خایا چی کم خزانی دی مونگ ترا کڑی دی و ادا دی مبارک دا دا خلی نا وطلو و دا سمندر سو نا مخلوق و اٹول دا سمندر دا ابو دا پاس ادری دو او پلا پخلو کې چې کوم دي اشرفین ولیدی او د حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله تعالی علیہ په خدمت کې ولاړ دي ټول چې کله دغه شهزاده د دې بچا د زوی دغه منظر وکړو د حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله تعالی علیہ په خپل مبارکو کې پریوتو معافی او تنه غستا او توبه تایب شو چې موږ ته خود دې علم نو چې تاسو طرف دون لوی ورځ او لوی کمال در کړی دی حضرت
شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ دا کرامت ہمو چکل حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ پا سومنات باندھے حملہ کولا نو حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ مرید خدا ابو الحسن خرقانی سے مرید کو کل چکل دد حملہ کولا نو ددی مرشد پاک پردش وفات شو نو حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ پہ خوب کی حضرت شیخ محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ خوب کیو کتوں ابو الحسن خرقانی صاحب زمنگ پنقش بندیہ سلسلہ کے مشتری ندغ حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ چھ پہ خوب کیو کتوں چدوی سرا زب مریدان و راغلی دی او منگ سرا لگا دے روحانی امداد کئی او منگ سرا پہ جنگ کی شریک دی کل چ د سومنات جنگ الگی دو حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان پر اختیار ماند تشریف روڑو د خپل مریدان و سرا او د حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فوج سرا د کفار و خلاف چکم دے جنگی دو کل چ وہی جنگ دیر زیاد تیشو وہی د حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ یو مریدو دا غنم حضرت محمد کاکو رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ داغ دا نوم محمد کاکو رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ دا شیخ و مرشد دخل مبارک نے دغ الفاظ وت چے محمد کاکو ذر رو رسی گا او دے کفار ال شکست ور کا ددوی دا موری چکم دے پخپل قلاقہ کیو دغ منظر دا چشت خلق و مکتوں او دا سومنات چپا کم میدان جنگ کی خلق موجود و غیم وکتو چې دا محمد کاکو رحمۃ اللہ تعالی علیہ را رسیدو پچند لمحو کی او وی د دشمن تر منځ وی ننوتو وی دا سی هغه دشمنان مغلوب کړو دا سی هغه سرونه تتنین و تجودا ک چې چند لمحو بعد بعد چکم دے دا جنگ نقشہ بدل شوا او حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ته الله تعالی فتح ورکړه دا حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیا ډیر عقیدت مند او بل روایت کے راضی چې حضرت محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ چې دا جنگ کټلو د خپل مرشد پاک د چوغې مبارکی په وسیله سره کټلو غره کله چې وای جنگ شروع شو نو یو ټیم کې داسې حالات برابر شو چې قریب ده چې مسلمانان جنگ بیلی وی حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ زرد اس نہ راکشو او د خپل مرشد پاک هغه چغه مبارکه د حضرت سید ابو الحسن خرقانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ چغه رب ته دا شوڑان دکا چې رب د دې صاحب چې کم د چغه د کم صاحب دا دغه په خاطر ماندی یا الله مونږ ته په دې جنگ کې فتح راکی چند لمحو با چې کم دے دغه چغې په وسیله سره چې کم دے الله تعالی حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ته فتح ورکڑے وا وی بیا په دغه شپه مانی دی فرمایي چې ما تخپل مرشد پاک په خوب کې رالو سلطان محمود غزنوی سے رحمت اللہ علیہ فرمایي چې ما ته فرمایي چې محمودا تا زما صحیح د دې چوغي قدرونو پیژندو وی ما ته خوب کې فرمایي چې سیب سنگه ما خو په دې مانی جنگ وګټلو وی راته فرمایي کتا دغه وخت کې د الله تعالی نه سوال کړي وي چې ربا د دغه صاحب د چوغي په خاطر مان دی دا ټول کفار چې کم میدان ته راغلي دي دا ټول مسلمانان کې نو رب ستا دا سوال نو رد کړي ستا دا سوال به رب نو واپس کړي زما د دې چوغي په وسیله به کم دي دا ټول کافران رب مسلمانان کړي ګوري زما ته الله تعالی دا سوله کمال را کړي دي د اولیو سره چې کم منسلک اشیا دي تبرکات دي آی کې الله تعالی ډیر خیر خلې وی ګوري د حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ یو خور بی بی وا دا غینمو حضرت بی بی عصمت رحمۃ اللہ تعالی علیہ بی بی عصمت رحمۃ اللہ تعالی علیہ دا ډیر پاک دامن عبادت گزار بی بی وا فقیر بی بی وا او دون عبادت کی دا اللہ د رسول پر مینا کی دون مخ کی تلوا چې سلویخ کال د دی عمر شو خو وادی اونکړو وادی اونکړو حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت فرمائل چخور تو وادو کا تھا دا پارا وعدہ ضروری دے
دی خور بی بی باور تا فرمای چه نا زوا دنو کم. یو رز ور تا حضر شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت اللہ علی دا غر راز کارکو و دا خبر مولانا زکریہ صاحب هم نکل کرده دا پا تاریخ مشایخ چشتی چه زتا تولوی مخوری چه دا وادو کا تانا با اللہ تعالی یو معشوم پیدا کئی اغه به زما مرید وی زما خلیفہ به می او به د وخت ډیر لوی ولی الله وی ګور لا واده شویم نه دا لا واده شویم نه دا او حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله علیه و تاسو نه فرمای چی تانه به الله تعالی یو معشوم پیدا کئ چې هغه به د وخت ډیر لوی ولی وی تی بی بی بیا مون منلا اخیر کې وته حضرت شیخ ابو احمد چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ خپل پلار مبارک ورتا دغه بیبی ته په خوب کې رالو چې لوری تا ته کم زما دا بچی دا ستا رور کم خبره کوي دا بالکل صحیح ده او تا نه چې کم بچی پیدا کیږي هغه به د وخت ډیر لوی ولی الله وي او تو وادو کا حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ فرمایي چې ماته د خپل شیخ او مرشد د خپل والد صاحب داړه خماته اشاره وشوه چې دا خور بیبی په یو سید باندې واده کا چې هغه سید نوم حضرت سید محمد سمعان رحمت الله تعالی علیہ حضرت سید محمد سمعان رحمت الله تعالی علیہ هم د وخت ډیر لوی بزرگ او پاک هستی و کله چې دوی مبارک ته د خپل مرشد پاک داړه خدا حکم شو چې دا خور بیبی دی سید محمد سمعان صاحب رحمت الله تعالی علیہ ته واده کړه نو حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ خط الکلو حضرت شیخ سید محمد سمعان رحمت اللہ تعالی علیہ تا ورته فرمائل کناستی نو ادری گا را روان شا او کو ولاڑی نو را روان شا کیو پیزار دیا چولے وی او بل دنیا چولے نو هم را روان شا او تا سر زما ډیر ضروری کار دے کله چې حضرت شیخ سید محمد سمعان رحمت الله تعالی علیہ ته دا خط ورسیدو واقعی حضرت شیخ سید محمد سمعان رحمت الله علیہ هغه وخت کې چپل یو اچولې و یو نه واچولې او څنګه چې دای دا طرف نه وته حکم په یو چپل کې چې کوم دی چشترالو خط ځان سره روړو حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله علیہ وته فرمایي چې زه خپل خور بیبی تا ته په نکاح کې در کومه تم سیدی زم سیدیم او ما ته د خپل والد صاحب داړه دغه حکم شوی دی چې د خپل خور بیبی دی حضرت شیخ سید محمد سمعان رحمت الله تعالی علیہ ته واده کا حضرت شیخ سید محمد سمعان رحمت الله تعالی علیہ په دې حکم باندې راضی شو د دې خور بیبی او د سید محمد سمعان رحمت الله تعالی علیہ وادو شو او د دې مبارک نه حضرت شیخ ناصر الدین ابو یوسف صاحب رحمت الله علیه پیدا شو زموږ سلسله چشتیه کې ده هغه هم د وخت ډیر لوی ولی اولاد را روان جمیله کو جون د خیر او د تذکره به ان شاء الله کو نو حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله تعالی علیہ ته الله تعالی دون لوی کمال ور کړو چې د خور بیبی ته مخ کې نه دا پیشنګوئی کړي وا چې تا ته رب ماشوم در کوي هغه به د وخت ډیر لوی ولی الله وي او ما هغه بیا وشوه د حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله تعالی علیه یو مرید و چې په خپل مرشد پاک باندې ډیر زیات مینو حضرت استاد مردان دا غنوم حضرت استاد مردان رحمت الله تعالی علیه د تخپل شیخ او مرشد حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت الله علیه خلافت ورکو چې بچی ته لاړ شه سنجان کې د سلسلې عالی چشتی خدمت شروع کا دا کلیبه خلکو ته ور ورسوه خدای په خپل مرشد پاک باندې ډیر زیات مینو دی ورته فرمای چې سیبا زه تاسو نه جدایی نشم برداشت کولی زه خو خلافت نه نیم راغلی چې تاسو نه زه خلافت والا مزه دی پیر جوړ شم زه ستاسو مینې لراغلی محبت لراغلی یم زه ما زړه غواړي چې ټول عمر تاسو سره تیر کړم د تاسو نه دی جدا نشم او زه خو چې یو ورځ تاسو نه ګورم نو په هغه ورځ باندې چې کوم دی زه ډیر زیات غمګین یم هغه ورځ ما لپاره ډیره زیاته تکلیف دی وي زه خو نشم تلی د تاسو نه ما چې په کوم ورځ تاسو دیدار نه کړی هغه ورځ باندې زه ډیر زیات ما ته تکلیف وي کله چې دا خبرې د مرید خلیفہ
حضرت استاد مردان رحمت اللہ تعالی علیہ اکڑے خپل شیخ و مرشد تا اغیو عجیب جملہ ورتویلا یو عجیب کرامت دا حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ پدی مکمہ نے ظاہر شو ورتو فرمائل چی بچے تا ما سر ڈیر زیات مینہ دا محبت تے دے طول عمر دے ما سر خدمتونو کڑن زغواڑم چت پسند جان خپل علاقہ کی خدمتو کی خو چی بچے کلم دی زما دیدار تزڑکی گی چی کلم دی زما دیدار تزڑکی گی نو دی چش طرف تمخ کوا طول پردی بلرکی گی زبادر تا مخامخ کار زبادر تا مخامخ کار اما غشان شوا حضرت شیخ استاد مردان رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چی کلم زما د خپل مرشد پاک د دیدار طلب پزړ کې روچت شو و چش طرف ته به مخ کو روحانی او جسمانی طور مانی دواړو مار طور مانی بچ کم دی ما د خپل مرشد پاک د سنجان نه د چشت کې کم دی دیدار کولو وای ما ته خو واضح کارې دو چې زما مرشد پاک هغه دی ناشته وای زما دغه تسلی خپل مرشد پاک کو کای نه پس بیا لاړم او دا سلسلے علی چشتی سلسلے چکم دے ما خدمت شروع کو دا حضرت شیخ ابو محمد چشتی سے رحمت اللہ تعالی علیہ دری خلیفہ گانو چول نن سبا خو اللہ دے معفیو کی دا کم پیر خلیفہ گان ڈیر وی دا ڈیر اچت پیر دے نو دا یو زمنگا مخکم دا دے خبر ما وضاحت کرو شہرت پا تصوف کی دا گورے سے باک دے لری کہ شہرت باق لرے نو حس کرنی سے رضی اللہ عنہ مبارک پا پقرن کے لوی مشہور ہستی وا پقرن کے چانے پی جان دو حضرت ویس کرنی سے رضی اللہ عنہ لس کال پور حضرت عمر حضرت امیر المؤمنین عمر فاروق سے رضی اللہ تعالی عنہ با دا ویس کرنی سے مبارک دا پا حق کے دا قرن دا خلق نہ تفوس کولو چے ویس تا سو پی جانائی نو پلسم کال ورتا دا قرن خلق ویلے چے آو منگا ویس پی جانو دا نہ کالا حضرت امیر المؤمنین عمر فاروق صاحب د حج په مقام باندې با د قرن خلکو ته اعلان کول خو چا به ورتهونه ویل چې موږ اویس پیژنو خدا الله ډیر لوی ولی د الله ډیر لوی ولی په لسم کال باندې بیا د قرن خلکو ورته ویل چې یا خو لیوانه دی وی دیوانه دی چې خلک خان دی هغه جاړي چې خلک جاړي هغه ور پورې خان دی او خلقنا چکم زیادتی خوراک وی اگر او چتی او خوری لگیا وی اخو دا سی قسم سڑے دے تا سو دا غب اختنم کوئی حضرت امیر المومنین عمر فاروق سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطو فرمائے تا سو دا غن سے خبر گئی دا غ چرچی پاسمانونو کی دی لگیا دی معروفن فی السما دے او مجهولن فی الارد دے پس میں کیسے اگنی پی جانی خو چرچے پاسمانون دی گورے نو تصوف کی کا شہرت ضروری وے نو ایسے کرنی سے بلا بیا دیر لوی رب شہرت ورکڑا دارنگی دا سے دیر منگ دا اولیو تذکریو کی چی دا بازی اولیو نیکانو پاکانو پاکی صرف یو خلیفہ دے صرف یو خلیفہ نو سر کیوز دا مرتبہ کم دا زمانگ صاحب مبارک رحمت اللہ علیہ با فرمائی چی دا مریدانو کثرت دا هم څه باک نه لري یو یو د الله ولی بهی دغه به صرف درې مریدان بهی پنځه مریدان بهی د حضرت شیخ جنید بغدادی صاحب رحمت الله علیه ټول پنځه مریدان ټول پنځه مریدان عقیدتمند دی پلکونو دی نو څه کوي اوس دغه مرتبه کمه ده دا زمونږه کم فهمی ده او د تصوف په دې لاره کې کوشش پکار دی چه حقائق بس مونگا لاٹ شو چه سو مونگتا تصوف لا رخی چاہی بسی لاٹ شو نو دا حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ دری جیت خلیفہ گانو گورے چاہی کہ مونگا یو سیاد کو تقریباً دا قریباً حضرت نصیر الدین ابو یوسف سے مبارک رحمت اللہ علیہ چه دادا حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ خوریو دا خور بی بی زویو دا بی بی عصمت رحمت اللہ تعالی علیہ فرزند ارجمندو دویم خلیفہ حضرت شیخ محمد کاکو رحمت اللہ تعالی علیہ او دا دریم خلیفہ حضرت شیخ استاد مردان رحمت اللہ تعالی علیہ
حضرت شیخ ابو محمد چشتی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ 411 ہجری کی پردہ شوے دے 411 ہجری کی دوی مبارک چکم دے پردہ شوے دے دی ٹول عمر مبارک 78 کال دے او پا 331 ہجری کی دے پیدا شوے 331 ہجری کی پیدا شوے او 411 ہجری کی دوی مبارک دنیا نا پردہ فرمائلے دا پچشت کے اسم ددی مبارک مزار دے ددی د پلار مبارک مزار دے ددی ددی خرئی مزار دے ناصر الدین ابو یوسف سے مبارک بے اور بس کم خواجہ مودو چشتی سے رحمۃ اللہ علیہ اگر ہم پچشت کے مزار دے دا پنز اولیا دا زمنگ پچشت کے چکم خاندان چشت کے راغلی دی دئی پچشت کی ددی دفن مدفون شوے دے گورے عہدے تا پنجتن خواجہ گان چشت ہم ویلے کی گورے پنجتنی خواجہ گان چشت دیتا ہم ویلے کی گی اللہ تعالیٰ دی ددی اولیاء نیکانو پاکانو درجی دی سر زم د شیخ و مرشد مبارک سر بلند کی و اللہ تعالیٰ دی ددی د فیض نہ ددی د برکات نہ دی اللہ تعالیٰ ہم گٹھول مالا مال کی واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.